بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو السلام علیکم. زه وحید امید د منظر افیشل نه تاسو ته نیغ په نیغه مخاطب یم. ګرانو مینوالو څنګه تاسو ته پته ده چې د منظر افیشل دی او زه د منظر صاحب ډېر شکریه ادا کوم چې په خپل چینل یې ماته د راتلو موقع راکړله. زه به سیم زما شاعري به سي خو دا د منظر صاحب د توجه وه په موږ باندې چې موږ ته دا موقع راکړله. امید صاحب زه هم دا شاعري وکړی دی عوامو ته. ګرانو مینوالو غزل طرف ته راځم. ارشاد. دا غزل زما د کلي خلامت ته ډالۍ وي. اکثر زموږ نه ګیله کوي تاسو موږ ته ډالۍ کوئ نه. خلامت وروره کلام تا ته ډالۍ. ډېر ښه ډېر ښه. نساس په ترنم کې نه ارمان په ترنم کې. ډېر ښه. نساس په ترنم کې نه ارمان په ترنم کې ډوب شوی یم بیا هم د وجدان په ترنم کې. واه واه امید صاحب واه. مننه. او شپه ده خاموشي ده ستا یادونه دي او زه یم. شپه ده خاموشي ده ستا یادونه دي او زه یم ستا تصویر دی یو باران په ترنم کې. ډېر ښه امید صاحب ډېر ښه. او غزل راته د یار د تور زلفو نه شروع کا. واه غزل راته د یار د تور زلفو نه شروع کا. بیا رست راته ووایه قرآن په ترنم کې. ډېر ښه امید صاحب ډېر ښایسته شعر دی. غزل راته د یار د تور زلفو نه شروع کا. بیا رست راته ووایه قرآن په ترنم کې. او کتاب مې ځان ته ایښی دی د ځان سره لګیا یم. کتاب مې ځان ته ایښی دی د ځان سره لګیا یم. کلام مې زمزمه کو د جانان په ترنم کې. واه امید صاحب ډېر زبردست امید صاحب ډېر ښه. راغله په خندا کې راته وایي ولې چوپ یې. راغله په خندا کې راته وایي ولې چوپ یې. نن بیا راته شروع شه هغه شان په ترنم کې. واه مطربه نن خو داسې یو تار وچېړه رباب کې. مطربه نن خو داسې یو تار وچېړه رباب کې. بې خوده چې هر سور شي د هر تان په ترنم کې. واه امید صاحب ډېر ښکلی شعر. مننه. تاثیر صاحب شعر دی. جی ارشاد. دانه وانه راپرېوتل بوتان ورته پخپو کې. دانه وانه راپرېوتل بوتان ورته پخپو کې. کعبه کې بلال وکړلو اذان. ماشاءالله دانه وانه راپرېوتل بوتان ورته پخپو کې. کعبه کې بلال وکړلو اذان په ترنم کې. ماشاءالله. او بل شعر دی. زما به در تخپله یک هزار د خولې نه وځي. زما به در تخپله یک هزار د خولې نه وځي. بس یو ځل راته ووایه قربان په ترنم کې. منظر صاحب شعر دی. او د یار د تور زلفو راته ذکر پکې وکړه. د یار د تور سترګو راته ذکر پکې وکړه. مولا خود پکې وکړه دا بیان په ترنم کې. پروا نشته مولا خیر د امید درستو کافر کا. پروا نشته مولا خیر د امید درستو کافر کا. یو څو خبرې وکړه د انسان. ډېر زبردست اخیری شعر ډېر ښکلی دی. پروا نشته مولا خیر د امید رستو کافر کا. یو څو خبرې وکړه د انسان په ترنم کې. ډېر ښه امید. او بل غزل طرف ته راځم. امید صاحب چا دعا را سره باندې ځي. او دا غزل ما غوښتی وم. منظر صاحب ته ډالۍ وي دا کلام. ډېره مننه. چا دعا را سره باندې ځي. او بټولې بوسو لاندې ځي. ډېر الله. او زه روان یم ورپسې ځم یو سراب دی. ورپسې ځم یو اواز دی. یو سراب دی رانه وړاندې ځي. شعر بیا وایي چې لکه د تصویر. زه روان یم ورپسې ځم یو اواز دی. خاجي زه روان یم ورپسې ځم یو اواز دی. یو سراب دی رانه وړاندې ځي. ډېر ښه. یو بلا ده پشا ګوري. یو بلا ده پشا ګوري ما ته ګوري ما ته خاندي ځي. ډېر ښه. دغه کور کې زنکدن د چا شورو دی. دغه کور کې زنکدن د چا شورو دی. دغه کور نه چغې ماندې ځي. ډېر ښه شعر دی. دغه کور کې زنکدن د چا شورو دی. دغه کور نه چغې ماندې ځي. ډېر ښه یار. او توره شپه ده سپوږمۍ شاته د وریځو. توره شپه ده سپوږمۍ شاته د وریځو. غلی سی یو شان دي ځي. بل شعر دی منظر صاحب. د دې ژوند هر لمحه داسې تیریږي. د دې ژوند هر لمحه داسې تیریږي
لکه ساس کې ساس کې سان دي سان ها دي ها زی. ها ها ډېر ښکلی امید صاحب مننه. او د دې ژوند هره لمحه داسې تیریږي لکه ساس کې ساس کې سان دي سان دي زی. د فراق هره لمحه د قیامت وي. د فراق فراق هره لمحه د قیامت وي. په ما ظلم ظلم کان دي زی. واه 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 او بوګنونکي توره شپه ده زه یوازې. بوګنونکي بوګنونکي توره شپه ده زه یوازې. د امید نه خولې تاندې تاندې زی. امید صاحب ډېر ښکلی کلام دی په عجیبه منفرد قافیه دی. ډېر کمې غزلې پرې راغلي دي او ډېر کمو خلکو پرې لیک تاسو کړی اوس نظر دی او امید صاحب زه خو یم چې په دې خبرو به دا ټایم هسې خلک به ورکوو نه او جس خو یم په کلام به دا خلک محسوس کړو څنګه ستاسو خوښی او میخانه ده مړه خامخا ساقي به پکې وي. او میخانه ده مړه خامخا ساقي به پکې وي او کاسه نیمه شراب خو لازمي به پکې وي. ډېر ښه ډېر ښه حد مننه. دی. میخانه ده مړه خامخا ساقي به پکې وي او کاسه نیمه شراب خو لازمي به پکې وي. او دا دومره ګڼه ګوڼه میخانه کې هسې نه ده. دا دا دومره ګڼه ګڼه ګوڼه میخانه کې هسې نه ده. راځه مړه کاسه او موسیقي به پکې وي. واه واه او راځه پر لپسې ترې یو څو جامونه وسکو. راځه پر لپسې ترې یو څو جامونه وسکو. زاړه به دومره نه وي خو مستي به پکې وي. واه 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 امید صاحب واه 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 ډېر بارودو ګرد وهلي خو تکرو که د ګلو. بارودو ګرد بارودو وهلي ګرد وهلي خو تکرو که د ګلو. زرخیزه د دا خاوره څه نمي به پکې وي. واه ډېر ډېر او کسخات نه وي حلوا به پکې اخري ملا جانه. کسخات نه وي حلوا به پکې اخري ملا جانه. لوی کلی دی که غم نه وي خادي به پکې وي. امید صاحب دا شعر ووایه یاره کسخات نه وي حلوا به پکې اخري ملا جانه. لوی کلی دی که غم نه وي خادي به پکې وي. ماشاءالله ته ذکر راته بیا د جنت کاندې مسله کې. ته ذکر راته بیا کاندې د جنت کاندې مسله کې. او ای شیخه وایه سره سره اننګي به پکې وي. نه او تخواته رنگین شعر دی او تخواته زما راغلی په شفق کې غرغندې شوي. تخواته زما راغلی تخواته زما راغلی په شفق کې غرغندې شوي. چې اور او اوبه یو شي نو لږي به پکې وي. واه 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 حسین امتزاج دی دواړو یار ماشاءالله. او شراب دی ګوره پام چې دی په نفس غالب نشي. او شراب دی ګوره پام چې دی په نفس غالب نشي. امیده ډېرې مسکه بې خودي به پکې وي. واه امید صاحب ډېر زبردست شعر بیا وایه امید صاحب دا ډېر شراب دی ګوره پام چې دی په نفس غالب نشي. امیده ډېرې مسکه بې خودي به پکې وي. ډېر زبردست امید صاحب. مینوالو او اخري غزل طرف ته راځم. ارشاد کلام د منظر صاحب. یار کې نرمي پیدا شوه یار زندگی پیدا شوه. یار کې نرمي پیدا یار کې نرمي پیدا شوه یار زندگی پیدا شوه. شراب ټوپونه وهي جام کې مستی پیدا شوه. هاي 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 اسیر صاحب شعر دی. جی ارشاد. بت پرست شو منو چې بت پرست شو منو بت کې لوی پیدا شو. واه دا شعر خو یار بیا وایه چې بت پرست شو منو بت کې لوی پیدا شو. اوس خو یې ډکه راکه کاسه ساقي پیدا شو. او نغمه بخپل راځي که موسیقي پیدا شو. واه واه نغمه بخپل راځي که موسیقي پیدا شو. حق دې په زور غواړم حق دې په زور غواړم ما کې خودي پیدا شو. واه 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 حق دې په زور غواړم ما کې خودي پیدا شو. منظر صاحب په منځ کې وګډېدم جوړې ځواني پیدا شو. واه دا بیا ډېر ماشاءالله. په منځ کې وګډېدم جوړې ځواني پیدا شو. مور مې د لوږې مړه شوه. مور مې د لوږې مړه شوه. بیا مزدوري پیدا شوه. واه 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 شعر بیا وایه یار. مور مې د لوږې مړه شوه بیا مزدوري پیدا شوه. په یو مذهب کې پیره ټیکداري پیدا شوه. په یو مذهب کې پیره ټیکداري پیدا شوه. جړه کې وخندېدې غم کې خادي پیدا شوه. دا شعر وایه جی جړه کې وخندېدې غم کې خادي پیدا شوه. جړه کې وخندېدې غم کې خادي پیدا شوه. واه ډېره مننه منظر صاحب. تاثیر صاحب ماشاءالله ډېر ښکلې شاعري ډېر زبردست یار. ډېره مننه تاثیر صاحب. ډېره مننه منظر صاحب. ګرانې مینوالو تر بل پروګرام پورې ماته راکړئ اجازت. لوی الله مسمارم الله پامان.